بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم my dear students. امید کوم ټول په ټیک ټاک یې. نن زموږ د فرست ایئر د بایولوژي نه بل ټاپک شروع کیږي او د ټاپک نوم دی لایف سایکل اف بکټریوفیج وایرس. ګورئ بکټریوفیج وایرس تاسو پیژندلی. بکټریوفیج وایرس موږ هغه وایرس ته وایو چې په هغه په بکټریا باندې اټیک کوي او بکټریا وژني. ټیک ده، دغه وایرس ته موږ څه شی وایو؟ بکټریوفیج وایرس. نو دلته کې به مونږ نن د بکټریوفیج په باره کې خبره کوو. خو د بکټریوفیج وایرس دا زموږ سره یو سټرکچر دی. زه تاسو دوباره د ژوند د بکټریوفیج وایرس دی زموږ سره. ټیک ده، دا بکټریوفیج وایرس دی. او نننی ټاپک په دې باره کې دی چې لایف سایکل. د لایف سایکل ټکی پکې راغلی. لایف سایکل تاسو ته وایي لایف سایکل دې ته مونږ وایو چې یو جاندار دی او یو جاندار خپل بچي چې پیدا کړي دغه یو سایکل د ژوند کمپلیټ کړو. لکه فرض کړه دا یو جاندار دی، ټیک ده، او د دې جاندار دا د بچي وشو، ریپروډکشن وشو، دا بچي وشو. دیس از کالډ لایف سایکل. نو اوس ګورو چې دا بکټریوفیج وایرس خپل لایف سایکل څنګه کمپلیټ کوي. په دې باندې به زموږ نننۍ خبرې. بکټریوفیج وایرس دی. د دې بکټریوفیج وایرس په شان دلته کې بل بکټریوفیج وایرس پیدا شو. دیس از کالډ لایف سایکل اف بکټریوفیج وایرسز. نو ګورئ بکټریوفیج وایرس زموږ سره په دوه قسمه لایف سایکل کوي. یو ته وایي لایټیک لایف سایکل او دو نمبر دی لایسوجینیک لایف سایکل. مطلب دا دی چې دا بکټریوفیج وایرس په دوه قسمه باندې خپل بچي پیدا کولی شي. ګورئ لایټیک لایف سایکل که تاسو ګورئ دا لایټیک لایف سایکل کې لایټیک ټکی دی او لایټیک ټکی چې پکې کوم دی دا وته د لایسز نه او د لایسز معنی د سپلیټ او سپلیټ وایي ماتېدو ته. دا خبره خو اسانه ده. ټیک ده. اوس د بکټریوفیج وایرس موږ آلریډي خبره وکړه چې بکټریوفیج هغه وایرس چې هغه په بکټریا باندې اټیک کوي. دیس از د بکټریا او په دې بکټریا باندې دا وایرس راغی او د وکړه په دې باندې اټیک. ټیک ده. نو دې وایرس ته موږ بکټریوفیج وایرس وایو. دوی په دوه طریقو باندې خپل بچي پیدا کوي. یو ته وایي لایټیک لایف سایکل. د لایټیک لایف سایکل کې دا داسې ریلیشنشپ دی، دا داسې تعلق دی چې دا د ماسټر اینډ سلیو ریلیشنشپ دی. ماسټر موږ آقا ته وایو، سلیو موږ غلام ته وایو. نو په دې کې د دې وایرس او د دې بکټریا تعلق څه دی؟ د آقا، د مالک او د غلام. مطلب دا دی چې دلته کې په کې وایرس مالکي او بکټریا په کې یو حیثیت د غلام وي. لکه دې کې صفا خبره ده د دشمنۍ یو تعلق دی بس. ټیک ده. په دې کې څنګه دشمني؟ ها اوس دا خبره کوو د ډیفینیشن ته لږ وګورئ بیا به خبرې کوو. لایټیک لایف سایکل ډیفینیشن: اټ از ا لایف سایکل. دا یو داسې لایف سایکل دی، داسې د ژوند یو سرکل دی ډیورینګ ویچ چې په دغه دوران کې د بکټیریل سیل بارسټ، د بکټریا دا خلیه چې کومه ده دا بکټریا دا خلیه دا به برسټ کېږي، شلېږي به. ټیک ده. دا داسې تعلق دی. ګورئ کله چې بکټریا باندې دا بکټریوفیج وایرس اټیک کوي او دا خپل بچی پیدا کوي، نو د لپاره یو څو سټپ دي. هغه سټپس کې دا خپل بچی مکمل کوي. نو هغه دا شپږ سټپس دي زموږ سره. دی اورنۍ سټپ پکې دی اټیچمنټ. د اټیچمنټ مقصد دا دی چې لکه سپوز دا زموږ سره یو بکټریا ده. دیس از ا بکټریا. دلته دا بکټریا شو. ټیک ده. دا بکټریا. نو په دې پسې به دا وایرس راځي او دې سره اټیچ کیږي. بکټریوفیج وایرس په دې سره راځي او د سره اټیچ کیږي. دا دې ته وایي اټیچمنټ. یو سټپ خدا شو. کله چې دا بکټریوفیج وایرس د دې بکټریا د دې دیوال سره اټیچ شو، سیل وال سره دا به دې اټیچ شي. نو دلته کې تاسو ته پته ده په دې بکټریوفیج وایرس کې دلته کې په دې بیس پلیټ دې لکه کې یو حصه ده چې هغې ته موږ وایو بیس پلیټ. او په دې بیس پلیټ کې وي انزایمز. هغه انزایم دی ریلیز کړي چې ریلیز کړي نو دا دیوال پې وشلي. دې دیوال کې پې وګورئ سورې چې سورې پکې وکړو نو دا بکټریا به اوس داسې شي. ګورئ دا به داسې شکل اختیار کړي. دا بکټریا زموږ سره داسې شوه داسې. ټیک ده. دا پکې سورې شو، دا پروټین شی بار پاتې شو. او دلته په دې بکټریوفیج وایرس کې خپل دا ډي ان اے دی که نه، دا ډي ان اے دی. نو په دې سورې ورته دا ډي ان اے ښکته راورته، دا ډي ان اے ورته راګزار کړو. چې دا ډي ان اے راګزار کړو نو تاسو ته دا هم پته ده چې په دې بکټریا په دې خولې کې خپل ډي ان اے هم شته دی. دا د بکټریا ډي ان اے دی او دا تور کلر باندې دا د وایرس ډي ان اے دی. ښه جناب، دلته کې دا بکټریا اوس موږ بل شان ځانه جوړه کړو. دا شوه زموږ سره دا بکټریا داسې. ټیک ده. دلته پکې دا د بکټریا دا د ډي ان اے او دا پکې زموږ سره دی د بکټریوفیج وایرس ډي ان اے. دلته په دې سایټوپلازم کې یا په دې بکټریا کې دلته کې یو څه دي چې هغه ته موږ وایو رایبوسوم. او د رایبوسوم کار هم ته پته ده
د رایبوسوم څه کار دی؟ د رایبوسوم کار دی چې هغه پروټین جوړوي. رایبوسوم هغه څه سینتھسس کوي؟ پروټین. او تاسو ته پته ده چې دا چې کوم بکټریوفیج وایرس دی دا په دې کې چې کومه دا دنده سیز ده د ډي ان اے یا ار ان اے چې په دې کې دا جنیټیک میټیریال د باقي چې بار څومره تاسو ته د یو د خپې لکۍ او دا هیډ ښکاري دا د پروټین نه جوړلی. دلته کې به دا ډي ان اے د ځانه ار ان اے کافي کې ار ان اے ورځانه جوړ کړي ار ان اے او دا ار ان اے به راشي د دې بکټیریا د رایبوسوم نه به داسې پاس کېږي او درز به روانې دلته به پروټین جوړېږي. څه به جوړېږي؟ پروټین. د دغه پروټین نه به بیا راځي او دا پروټین کوډ پکې جوړېږي. دا پروټین ته تاسو وینئ که نه دا پروټین کوډ دی د دغه پروټین نه به جوړېږي او دلته کې به دا ډي ان اے چې کومه دی دا ډي ان اے زه لږ بار در وځم چې موږ پوهېږو دا به خپل ریپلیکیشن وکړي او د خپل شان ډي ان اے به ځانه جوړوي. نو دلته کې به چې دا ریپلیکیشن وشو نو اوس ورته وګورئ دلته کې زه دا پروټین نه چې کوم کوډ جوړېږي لکه دا پروټین کوډ دا تیارېږي. دا پروټین کوډ د څه نه جوړ شو؟ هغه پروټینونه. ټیک ده دا جوړ شو. دلته کې د دې ډي ان اے شان چې کوم ډي ان اے تیارېږي دا ډي ان اے هم راغی او په دې وایرس کې دا د پټ کېږي. ټیک شو. ملټیپلیکیشن وکړي. ملټیپلیکیشن نه بعد بیا نیو پیج شروع کړي. نو ګورئ اټیچمنټ وشو. اټیچمنټ چې وشو نو دلته کې دا وایرس د بکټیریا څخه ونغون بیا په دې بکټیریا کې اسوریا وشو. بکټیریا خپل ډي ان اے دلته راوځي. ځکه ډي ان اے دلته کته راوړته دې ته موږ وایو انجکټینګ ډي ان اے. دا ډي ان اے دلته راوړته. بیا 3 نمبر سټیپ زموږ سره دی کنټرولینګ د بکټیریل سیلز. دې ډي ان اے دا کومه د بکټریوفیج وایرس دا کومه ډي ان اے دی دې ار ان اے دې ډي ان اے ځنه ار ان اے جوړ کړو. دا ار ان اے وځي او دا اوس د رایبوسوم باندې خپل پروټین تیاروي. بس د حکومت دی اوس. او دلته کې دا د بکټیریا چې کوم ډي ان اے دا غریب ورته سي میزوم ګوري د بیا اختیار نه چلیږي. نو په دې کې ډېر شی به جوړېږي نیو پیجز. بیا پکې بل سټیپ څه شي دی؟ نیو پیجز. نو دا نیو پیجز پکې دا دنده تیارېږي. نو کله چې دا بکټریوفیج وایرس په دې بکټیریا کې دنده ډېر زیات شي نو دا یو پریشر اپلای کوي په دې سیل وال باندې. ټیک ده. نو لایسس به وشي. لایسس څه مطلب؟ دا بکټریوفیج د دیوال به شي وبشوي دا لږه وبشوي دا وچاودو او دا بکټریوفیج وایرس چې کوم دي بکټریوفیج وایرس دا ماشومان بچي چې کوم دي دا به اوس بار ته راوځي او چېرته به ځي په بله بکټیریا به اټیک کولو کوشش کوي. دا خو شو زموږ سره لایټیک لایف سایکل او بکټریوفیج وایرس بکټیریا دا په بکټیریا باندې دغه بکټریوفیج اټیک وکړو خپل ځان سره اټیچ کړو په دغه سیلوال کې ولا سوریا وکړو چې سوریا ولا وکړو خپل ډي ان اے ته ورته ډي ان اے نه بعد بیا دلته کې د رایبوسوم چې بکټیریا هغه د دې ډي ان اے په اختیار کې ده دا به خپل پروټین تیارې او په دغه پروټین بیا ځانله پروټین کوډ چې کوم دی دا جوړېږي د ټیل او د پروټین بر د هیډ د ټیل فایبر دا ټول د پروټین نه جوړېږي او دغه ته بیا چې کوم ډي ان اے د خپل ریپلیکیشن خپل شان ډي ان اے جوړ کړي او دغه ډي ان اے په دې پروټین کوډ کې پټ شي نو بچي نور شو دا د بار تر وته دا وځي چې تاسو په بل بکټیریا باندې په اټیک کوي. د دې نه بعد بیا بل زموږ سره چې کوم دویم لایسوجینیک لایف سایکل دی دا لایسوجینیک لایف سایکل کې دې ته وایي دوکا. دا دوکا مطلب دلته کې به تاسو په دې لایسوجینیک دلته هم د لایسوجینیک د لایسس نه وته لایس وایي سپلټ ته ماتېدو ته وایي. په دې کې دې تعلق ته دې ویلی دی د هاسټ اینډ ګیسټ ریلیشنشپ. څه شی ورته ویلی دی؟ هاسټ اینډ ګیسټ ریلیشنشپ. هاسټ مونږه کوربه ته وایو او ګیسټ مونږه میلمه ته وایو. نو په دې کې دا تعلق د میلمه او د کوربه دی. نو میلمه خو همیشه د میلمه کوربه خو همیشه د میلمه خیال ساتي که نه خو دلته کې چې دا کوم میلمه دی دا وایرس دا پکې لږه منافقي او یو دوکهباز کس مثال د امریکې دی دا چې کله دلته راشي دې ته اوس تاسو لږ وګورئ لکه سپوز دا زموږ سره بکټیریا ده دا بکټیریا ټیک ده چې دې بکټیریا باندې دې وایرس اټیک وکړو دا کوم بکټریوفیج وایرس دی دا راغی او په دې باندې وکړو اټیک. دې کې هغه سټیپس دي اټیچمنټ وشو. اټیچمنټ کې دا بکټریوفیج وایرس دې بکټیریا سره اټیچ شي چې اټیچ شي دلته بیا په دې یخ کې یو پلیټ غونډه کې شی دی بیس پلیټ ورته وایي په هغه کې انزایم هغه انزایم راخارج شو دا دیوال پسې وړی چې دا دیوال سوری شو دا بیا بکټیریا دې شکل ته واوښته چې سوری شي نو دلته دا خپل ډي ان اے راوړتي او په دې کې خو د خپل ډي ان اے هم شته په دې بکټیریا کې دا ټیک ده. نو دا ار ان اے دوکهباز او منافق لاړ شي زه به دا بار جوړ کړم لکه دا فرض که زموږ سره ډي ان اے دی د چا
د دې بکټیریا دی او دا د آر ان اے د دې بکټریوفیج وایرس آر ان اے د دسه میلا شو. بس دا دی دوستانه جوړ کړه میلمه کور به دغه قصه ده. نو دلته کې دا داسې جوړ شوی داسې ټیک ده چې دا داسې جوړ شو دغه ځان میلاو کو نو دا به اوس بار بار ځان کاپي کوي په یو څو نسلو کې ورسره دا شی ځان کاپي کوم. دې بکټریوفیج وایرس څو جنریشن چې بکټیریا خپل پیدا کړي په هغه ځان کاپي کوي. دا د بکټریوفیج وایرس د آر ان اے بیا سوچ کې زه دلته راغلم ریپلیکیشن له خپل بچو پیدا کېدل راغلم زه څه کوم دلته ځم نو په اخر کې بیا دلته پکې یو خصوصي دغه دا سټپ دی ری اکټیویشن مقصد دا دی چې دا د دې ډي ان اے نه به د بکټریوفیج وایرس د ډي ان اے جدا شي داسې ګوره دا به جدا شي لکه دا زموږ سره ډي ان اے دی او دا تی جدا شو د بکټریوفیج ډي ان اے. دلته کې پکې اوس رایبوسوم دا شته که نه نو دا رایبوسوم به د دې بکټریوفیج وایرس په اختیار کې شي او پروټین به جوړوي او د پروټین نه به جوړوي څه شي کوټ چې کوم هغه کیپسیډ یو لکۍ یو هیډ دی هغه به جوړوي او دا ډي ان اے به ځان ریپلیکیشن وکړي او دلته کې به ځان کې به ډي ان اے فټ کړي. نو دغه شان په دې کې به ډېر شي ډاټر بکټریوفیج یا ماشومان بکټریوفیج وایرس جوړ شي په دې کې به هم دا ډېر شي نو ډېر شي دغه به پریشر اپلای کړي په دې سیلوال باندې او دا به وشلېږي چې وشلېږي نو بار ته به ډېر شي دغه راوځي بکټریوفیجز ماشومان وایرس راوځي چې راووتو نو دا به اوس اټیک کوي چېرته به بلې بکټریا باندې. نو په دې طریقه باندې د بکټریوفیج وایرسز بچی جوړیږي. دغه دوه طریقې دي لایټیک لایف سایکل او لایسوجینیک لایف سایکل. لایټیک لایف سایکل د تعلق د ماسټر او د سلیو دی او د لایسوجینیک لایف سایکل د هاست ان د ګیسټ دی. دا ام سی کیوز د پاره وسه یاد ساتئ. اسانه خبره دومره څه پکې ګران نشته دغه څو سټیپس دي پکې یو سټیپس دی اټیچمنټ بکټیریا سره وایرس اټیچ شو او سوریه پکې وکړه په دیوال کې انجکټ ډي ان اے بیا چې کوم ډي ان اے دی هغه په سوري کې ورته هغه ورته کنټرولینګ د بکټیریل سیل هغه بکټیریا کې چې کوم څه کنټرول سیستم د بکټری دا یا کوم سیستم د مشینری دا هغه ټول د بکټریوفیج وایرس دی چې کوم ډي ان اے دا کنټرول کوم. بیا پیج ملټیپلیکیشن او دغه پیج دا وایرس مسلسل جوړیږي او نیو پیجز به جوړیږي ټیک ده ملټیپلیکیشن کې او نیو پیجز به نیو وایرس به جوړیږي. نو چې کله دا نیو وایرس په دې بکټیریا کې ډیر زیات شي نو دا بکټیریا به څه شي ووبشلېږي لایسس سپلیټ بشي او ډیر شي نوي وایرس به ترې راوځي. په لایسوجینیک کې هم دغه قصه وي خو دلته کې بیا لاړ شي هغه دغه ډي ان اے سره یو ځای شي او یو ځای کاپي کېږي ریپلیکیشن کې یو نوي نسل کې اوسه رواني نوي نسل جوړېږي دا اوس هم رواني خو بیا په اخر کې اوسه دوکه وکړي دا د ځان جدا کړي نو بس هغه بکټیریا رایبوسوم د په اختیار کې ځان پروټین تیاروي او د پروټین سره بیا هغه ډي ان اے ریپلیکیشن وکړي او نوی وایرس هغه نه جوړېږي بیا هم په هغه کې برسټینګ وشي بکټریوفیج چې کوم وایرس دی هغه به بار تر وځي چې په بله بکټیریا به اټیک کوي. نو زه امید کوم چې تاسو به په دې ټاپک انشاءالله پوه شوي وي بیا به ملاقات کېږي. تھینک یو الله حافظ.